أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د سرک د ډیزاین د لیکچرونو په سلسله کې نن د ریجډ پیمنٹ یا د سخت سرکونو یا کانکریټي سرکونو ډیزاین ته لیکچر نن ریکارډ کوم. ډیزاین اپ ریجډ پیمنٹ په دې کې موږ دغه لاندې ټاپک اوس ریجډ پیمنٹ په څه شی دی. ریجډ پیمنٹ rigid highway pavement normally construction of Portland cement. مطلب دا دی چې ریجډ پیمنٹ څه دی، هغه پیمنٹ ته وایي یا هغه طبقاتو ته وایي چې د پورتلینډ سیمنټو یا د سیمنټو څخه څه دی جوړه شوې وي. دا څه دی بیس may or may not have base course between the subgrade and the concrete surface. یعنی د کانکریټ د پیمنٹ او د سبګریډ په منځ کې څه دی، دا یا بیس کورس لري یا به نه لري، او که لري هغه ته بیا موږ سب بیس ورته وایو. It is usually referred to as a sub base. ښه، اوس د ریجډ پیمنٹ دا او یا کانکریټ پیمنٹ دواړه یو د بل سره څه دی مترادف الفاظ دي. عیناً دغه سخت سرکونه داسې دغه لاندې لیر یې څه دی داسې یو د بیم په شکل باندې کار کوي، داسې کم اندازه باندې څه دی ایریګولیریټي یا څه دی غیر منظم والی په موادو کې څه دی را پیدا کېږي، ډېر زیات نه. تکنس د دې دپاره څه دی د ریجډ پیمنټ دپاره چې کوم سټنډرډ ورکړل شوی د شپږو نه تر 14 انچه پورې دی. use پر د هیوي ټرافیک دا رقم ته ریجډ پیمنټ چې په هغه کې رینفورس سټیل استعمال شوي، سیخان پکې استعمال شوي وي، د هغه دپاره څه دی د غټو موټرو دپاره یا د لارویو دپاره څه دی موږ دغه استعمالوو. همدارنګه څه دی په ریزیډنشل او د محلي سرکونو کې موږ دغه ریجډ پیمنټ سرکونه استعمالوی شو. ښه، راځو material used in the rigid payment. rigid payment کې څه دی کوم material استعمالیږي. په دې کې څه دی کوم چې material استعمالیږي هغه لکه مخکې څه ویلي پورتلینډ سیمنټ دی، کورس اګریګریټ او فاین اګریګریټ، واټر، او دې نه علاوه څه دی سټیل ری انفورسمنٹ راډز دي. it may be or may not be used depending on the type of the payment. کېدای شي دغه سټیل ری انفورسمنٹ راډ یا سټیل یا سیخان دا نظر سرک ته څه دی پکې استعمال شي یا استعمال نشي. description of the quality requirement of each basic material present in the following section. اوس دغه سیکشن کې څه دی کتاب جګربر په کتاب کې څه دی دې باره کې څه دی مکمل توضیحات ورته ورکړي دي. اول دی هغه په باره کې د پورتلینډ سیمنټو په باره کې که چېرته ډېر ډیټیل غواړئ څه دی همدغه د ریجډ پیمنټ په صفحه کې څه دی د پورتلینډ سیمنټو په باره کې معلومات ورکړی، کورس اګریګریټ چې څومره اندازه باندې بې سایز وي او څومره هغه باندې وي، د هغه ټول مشخصات چې دی هلته څېړلي دي. وایي دې نه ما صرف نظر کړی صرف په هغه عمده نکات ما د دې نه راخیستي دي چې کوم شیان په دې کې ریجډ پیمنټ کې موږ استعمالوو: پورتلینډ سیمنټ، کورس او فاین اګریګریټ، واټر او ری انفورسمنٹ سټیل. راځو اوس ری انفورسمنٹ سټیل څه دی دا به اوس په څه دپاره استعمالیږي. ری انفورسمنٹ سټیل چې د استعمالیږي هغه موږ د دې دپاره استعمالوو چې کریکونه په دغه هغه کې څه دی په هغه پیمنټ کې یا په طبقه کې څه دی راکم کړو. road is a low transport mechanism joint or is mean the tying two slabs. دې نه علاوه څه دی چې لوډ یوې مغه نه سلب نه بل سلب ته یا د یوې مغه نه نقطې نه بلې نقطې ته انتقال شي، د هغې دپاره څه دی موږ جاینټونه بیا استعمالوو. صحیح ده. together steel reinforcement used to control the cracking. او دغه موږ سټیل د څه دپاره استعمالوو؟ سټیل د دې دپاره چې استعمالوو چې کریکینګ په دغه طبقه کې څه دی درزونو څه دی کنټرول وکړي، او همدغه سټیل هغه ته رینفورسمنټ ته موږ څه وایو؟ ټمپریچر سټیل. ټمپریچر سټیل چې په اوږدوالي او په عرض باندې اچول کېږي دغه دواړو ته موږ ټمپریچر
سټیل دلته ورته وایو په ریجیټ پیمنٹ کې ورته وایو صحیح ده هغه میش چې کوم اچول کېږي هغه ته موږ همدا وایو where is the steel rod use a load transfer mechanism is also double bar and those used to connect two slabs together مخکې مو ویلې دغه ځای کې tying two slabs tying two slabs نه مطلب دا دی د دې دپاره چې دی دوه طبقات یعنی دغه یو سلب څه او دا بل سلب څه اوس دا دواړه سلبونه که چېرته موږ د یو د بل سره چې دی هغه موږ ښکوو تړو نو په دې ځای کې څه دی د دواړو په هغه کې په منځ کې دلته موږ ټای بار اچوو او د دغه ځای کې په اوږدوالي باندې څه دی دغه ځای کې موږ ډبل بار ورته اچوو وروسته راځي ټمپریچر سټیل دغه ځای کې راځو اوس دې ته ټمپریچر سټیل کې موږ is provided in the form of bar and mat or wire or mesh یعنی په طولي ډول باندې چې اچول کېږي یا په عرضي ډول باندې په دغه سلب کې چې اچول کېږي ریجیډ پیمنٹ په سلب کې هغه ته موږ ټمپریچر سټیل وایو The mesh is usually placed about 3 inches placed about 3 inches below the slab surface. The cross-section area of the steel provided per foot width of the slab depend on the size and the spacing of the steel wire informing the mesh. اوس دا میش اچوو چې طولي سیخان په دې کې اچوو عرضي سیخان اچوو د دې دپاره چې دی هغه پر میټر پر فوټ باندې چې دی هغه موږ ډیزاین کوو چې په یو فوټ کې چې دی کراس سیکشن ایریا کې چې دی څومره اندازه واچوو او په یو میټر کې چې دی څومره اندازه باندې طولي او عرضي سیخان په دې کې واچوو عین لغه ته چې دی موږ ټمپریچر سټیل په شکل باندې چې دی او په سلب کې هلته ټمپریچر سټیل دغه سټیل دغه نومونه کې دغه ځای کې لږ څه هغه ده فرق ده ښه The amount of steel required depend ښه څومره اندازه چې دی په دې کې موږ سیخان اچوو سیخان چې په دې کې اچوو نظر هغه سلب پورې اړه لري لوډ پورې اړه لري دغه ځای کې چې دی دغه موږ ذکر کړی دی دلته ورته وګورئ The amount of slab, a desired maximum concrete pavement thickness, and the modulus of elasticity of the steel. دا د کانکریټو په خصوصیاتو پورې تکنیس ته د سلب دې پورې اړه لري نظر هغه لوډ ته چې څومره اندازه لوډ په دې باندې چې دی هغه خیږي تیریږي اوس په دې کې مینیمم کراس سیکشن ایریا د ښه دې ځای کې چې دی یو څه هغه ورته ورکړي د ټمپریچر سټیل دپاره چې دی cross section area of the longitudinal steel should at least be equal to 0.1% of the cross section area of the slab یعنی د سلب د کراس سیکشن ایریا د 0.0% نه څه دی دغه کوم طولي سیخان چې په دې کې اچوو د هغه څخه چې دی باید کم نه وي اوس longitudinal wire should not be less than 2 gauge په دې کې چې دی کوم سیخان موږ اچوو طولي سیخان چې دی کوم اندازه موږ اچوو په دې کې دویم نمبر طولي سیخان په minimum کوم هغه maximum کوم distance دی هغه 6 انچه ده اوس transverse wide should not be less than number 4 gauge هغه د سیخ خپل گیج ده گیج میټر په واسطه باندې څه دی اندازه کېږي چې څومره گیج ده او سپیسینګ د هغو په منځ کې څه دی د 12 انچو څخه څه دی باید زیات نه وي ماکسیمم یې 12 څه کم څه دی هغه څه کم دی د هغه نه نظر ډیزاین ته څه دی هغه بیا فرق لري Temperature state does not prevent the cracking of the slab, but it does control the crack widths because the steel act as a tie holding edges of the crack together. دلته وایي چې سټیل ټمپریچر سټیل چې دی دا کریکونه هغه چې دی د هغو مخه نه نیسي بلکې دا په عرضي ډول باندې چې دی دغه د کریکونو مخه نیسي او داسې د یو منظمې سطحې په شکل باندې چې یو د بل سره چې دی هغه غوټه شوي وي دغه جوینټونه یې کنجونه یې دغو چې دی هغه د هغه لوډ په مقابل کې چې دی دا ځان نه عکس العمل ښیي راځو لاندې دغه ځای کې څه دی په دغه شکل کې موږ واضح لیدلی سو د ټمپریچر سټیل او ټمپریچر سټیل دغه ځای کې درته ښکاري ده د ټمپریچر سټیل سو د ټای بار سو چې دوه هغه چې دی په عرضي ډول باندې څه دی یو بله سلب چې دی هغه یو د بل سره چې دی هغه تړي او په طولي شکل باندې چې کوم هغه دي سلبونه یا دغه سیکشنونه د سلب چې دی یو د بل سره چې اخ کوي جوینټ کوي هغه ته موږ څه وایو ډبل بار وایي longitudinal joints
دغه څه دی هغه لاګرنجیان جوینټ دی. او کنټراکشن جوینټ څه دی په هغو کې په منځ کې څه دی هغه بیا دغه دی دا. او ډول بار څه دي دا دي، ټای بار څه دي هغه دغه دي. لاندې شکل کې موږ ته ښکاري ده، دې شکل کې موږ ته ښکاري کنټراکشن جوینټ هم راته لانګیټیوډنل جوینټ هم موږ ته ښکاري، او په دې کې څه دی دغه کانکریټ سطح موږ ته ښکاري. ډول بار ته راځو اوس. ډول بار څه شی دی؟ ډول بار are usually main دلته double bar are usually mainly as a load transfer mechanism across the joint. په طولي شکل باندې د یو سلب نه بل سلب ته په طولي د لوډ ترانسفر کولو میکانیزم ته چې دی هغه موږ ډول بار موږ استعمالوو. اوس دی پرووایډډ فلیکچرل شیرینګ اند بیرینګ ريزिस्ټنت. دا اوس څه کوي؟ هم د شیرینګ بخه، هم چې د بیرینګ، دا ټول ريزिस्ټنس دی هغه درې واړه ريزिस्ټنس دی دغه په دې کې چې دی هغه مخکوي ورکوي. یعنی دا ډول بار چې دی هم فلیکچرل، هم شیرینګ او بیرینګ، درې واړه ريزिस्ټنس دی په یو جوینټ کې چې هغه د ځان نخي. راځو د ډول بار are must be much larger diameter than the wire used in the temperature steel. دا څه دی لکه ټمپریچر سټیل په شکل باندې څه دی په کم څه دی فاصلو کې څه دغه نه استعمالیږي. دا لږ څه دی اوس ټمپریچر سټیل که چېرته دغه راغله ډول بار څه دی باید په دغو ساحو کې څه دی نه په غټه ساحه باندې څه دی غټ سپیس باندې څه دی هغه باید موږ استعمال کړو. سایز سلیکشن بیس مینلی ایکسپیرینس ډایمیټر از ښه. اوس د دې دپاره سایز څه ده؟ د دې ډایمیټر باید یو نه تر یو پر دوه انچه څه دی د هغه ډایمیټر کم نه وي. لینت څه دی باید د 2 نه تر 3 فوټه پورې وي. have been used with the bar usually spaced at 1 foot center across the width. ښه دغه ځای کې 2 to 3 foot have been used with the bar usually spaced at the 1 foot centered across the width of the slab. At least one end of the bar should be smooth and lubricated with facility for the pre-expansion. اوس دې ځای کې که چېرته موږ راسو دغه ځای څه دی دغه نو هغه څه دی نقطه چې موږ ته ښکاري کرسر چې ورباندې ګرځي ده دې نقطې ته راسو ده. اوس په دې ځای کې دغه ډول بار موږ استعمال کړی. ډول بار چې موږ استعمالوو د هغه ډایمیټر یې دلته موږ ته پاس راکړی دی او د هغه دپاره لینت یې موږ ته راکړی دی. صحیح شو؟ او سپیسینګ د هغه دپاره چې دی د 1 فوټ نه across the width of the slab. یعنی د سلب په هغه باندې څه دی ویډ باندې په دغه د ویډ څه د سلب یو فوټ په اندازه باندې څه دی موږ هغه کولی شو. At least one end of the lubricate should be smooth. اوس د یو هغه څه دی طرف دی هغه څه دی ډول بار دا باید ښه سموث وي، لوبریکیټډ وي، غوړ شوی وي او د هغه دپاره یو کیپ بل طرف نه څه دی هغه هغسې ورسره یو ځای سي چې دا په ازادانه په هغه کې څه دی حرکت وکړي. ځکه په دې ځای کې څه دی درې رقمه څه دی قواوې په ځان باندې هغه برداشت کوي د هغه په مقابل ريزिस्ټنټ ښیي. نو همدې خاطر باندې د یو طرف څه دی لوبریکیټډ کوي، دې دپاره څه دی هغه مقابل جانب طرف ته څه دی هغه په دغه قوه چې په دې باندې څه دی واردېږي هغه څه دی هلته خنثی کړي، مخته حرکت په هغه کې وکړي. lubricated to facilitate the pre-expansion. pre-expansion د مطلب دا دی چې که دې په طول کې زیاتوالی هم راځي مخته لاړ شي. اوس که طول کې زیاتوالی را نه سي lubricated هم نه وي په دغه ځای کې به څه دی بیا غټ درز رامنځته شي. راځو اوس ټای بار ته. ټای بار are used in tie section. دغه tie bar are used in two section of the pavement together. دا په واسطه باندې چې دی موږ دوه سلبونه په طولي شکل باندې چې دی هغه یو د بل سره چې دی یو ځای کوو، ټای کوو یا ګنډو یې. Therefore, there should be either deform bars or should be contain hook to facilitate the bonding of the two section. اوس دا چې موږ کوو دې کې چې دی lubricated smooth سطح چې دی موږ پکار نه ده. په دې کې ډیفارم بار دغه سیده سیخونه یا هغه چې رخه ولري د عام سیخونه چې په بازار کې چې په سلبونو کې موږ استعمالوو دغه ډیفارم بار په دې کې موږ استعمال کوو یا هغه ته موږ یو هوک ورکوو
که چېرته هغه خوای سیخان موږ استعمالوي که ته موږ هوک ورکوو هغه سر یې څه دی او چنګه غونته څه دی په دې کې کوو د دې دپاره چې یوه سطح او بله سطح یو د بل سره څه دی هغه جوینټ کړي. اوس these bar are usually much smaller in the diameter than the double bar. double bar نه دا څه دی په diameter کې څه دی هغه دي واړه دي and are placed at the larger centers. او دا چې دی د ډاور بار نه هم چې دی په غټو غټو فاصلو باندې اخیږي. ټیپیکل ډایمیټر د دې لپاره او سپیسینګ د دې لپاره چې دی ډایمیټر د دې لپاره 3 پر 4 انچه ده یا که د سټیل ډایمیټر موږ ته ښیي د هغه قطر موږ ته ښیي او د دې چې دی موږ په 3 فوټه کې چې دی موږ استعمالوو هغه په 1 فوټ کې و دا چې دی سپیسینګ چې دی هغه په 3 فوټه کې ده دا بیا په طول کې ده په دغو ځایونو کې چې دی موږ دغه ډول بار چې دی استعمالوو ده دا ټول ډول بار دی صحیح شو دا ډول بار دی او هر یو هغه څه په منځ کې چې دی هغه 3 فوټه ده دا یو فوټ شو دا 3 فوټه شو او د دې کوم ډایمیټر چې دی قطر چې دی د دې څخه نو 3 پر 4 دی. راځو جوینټس ان کانکریټ پیمنټ. موږ په کانکریټ پیمنټ کې څه دی څو رقمه جوینټونه لرو نظر ټمپریچر ته نظر کنسترکشن ته څو قسمه جوینټونه لرو د هغه دپاره څه دی یو څه دی په لاندې ډول باندې موږ تشریح کوو. اول په دې کې څه دی ایکسپنشن جوینټ دی. ایکسپنشن جوینټ په دې کې څه دی څه دی کوم جوینټ دی هغه جوینټ دی چې when the concrete pavement subjected to increase in the temperature. ها اوس که چېرته دغه کانکریټ پیمنټ موږ په داسې ساحه کې اچوو چې د ټمپریچر سره چې دی هغه په هغه کې expansion منځته راځي. It will expand the resulting in the increase in the length of the slab. صحیح ده اوس دغه سلب څه دی د دې دغه لینت چې دی هغه بیا زیاتېږي که داسې ساحو کې چې هلته څه دی subject to increase in the temperature کې چې دی زیاتوالی راځي هلته په سلب کې زیاتوالی موږ په لینت کې زیاتوالی راولو په څه شکل باندې when the temperature is sufficiently high the slab may be buckle or blow up if it is sufficiently long if no provision it made to accommodate the increase of the length. اوس که چېرته و د دې مشکل څه ده مشکل دا ده when the temperature is sufficiently high the slab may be buckle or blow up. اوس که چېرته چې ټمپریچر زیاتېږي نو دغه په کوم سلب څه دی هغه به څه دی یا به کړپېږي یا به پورته طرف ته یا د لاندې طرف ته څه دی په دې کې به څه دی کړپوالی منځته راځي ډیفلیکشن به منځته راځي. If no provision is made to accommodate the increased length. که چېرته دغه لینت کې زیاتوالی راځي او د هغه دپاره چې دی موږ هېڅ هغه ورته تدابیر ورته نه وي نیولې نو د دې دپاره چې دی د دې دپاره موږ لاندې therefore expansion joint are usually placed transversely at the regular interval to provide the adequate space for the slab to expand. صحیح ده اوس د دې دپاره چې دی یو سلب خو څه دی ډېر زیات څه دی په زیات اندازه باندې څه دی موږ نشو جوړولی نو هغه دپاره څه دی موږ ایکسپنشن جوینټ ورته ورکوو. ایکسپنشن جوینټ هم د هغه دپاره څه دی په یو خاص انتروال کې څه دی هغه دپاره ورته ورکوو چې دغه سلب کې د کړوپوالي مخه ونیسو دا یې پرویژنس. بل څه دی د دې دپاره چې وکړو these joints بل په دې کې these joints are placed across the full width of the slab 3 پر 4 or 1 inch. صحیح ده these joints are دغه joints دی دا په فل سلب باندې وي سلب فرض مثال که چېرته د 15 سانتي وي 6 انچه وي چې هر څو انچه وو دا په مکمل هغه باندې څه دی دغه سلب په هغه باندې تکنس باندې څه دی د ښکته طرف ته راځي او د دې دغه کوم تکنس چې دی 1 انچ یا 3 پر 4 انچه په اندازه باندې څه دی دومره وي. wide in the longitudinal direction دومره چې دی هغه تکنسي وي واید هلته لیکلی they must be create a distinct break through the depth of the slab. کوم څومره چې سلب ضخامت یو هغومره اندازه باندې دی دغه هغه چې دی په همدغه 1 انچ په اندازه باندې هغه لاندې طرف ته خېږي. the joint space fill with the filler material دغه څومره اندازه باندې 1 انچ یا 3 په 4 انچ په اندازه باندې چې دا موږ هلته جوینټ کې پرېښی هغه به چې دی د ځینو موادو څخه کوو ډکوو داسې به هم دغسې به هم نه کوو لکه کارک یا ربړ یا چې دی اسفالټي مواد د دې نه علاوه چې دی یا پیچمینس فیبریکس
دا چې د درې څلور مواد دي دې څخه څه دی دغه موږ ډکوو چې هغه هغه نسي. ټیپیکل اکسپنشن جوینټ کې څه دی دغه ځای کې ښودلی دی په دغه کې زه د ایرو راواخلم دا اکسپنشن جوینټ هغه دی عکس دی. اوس په دې ځای کې دا ډي پر دو په فاصله ده او دې ځای کې څه 2 انچه په اندازه باندې څه دی دغه هغه دی لوبریکیټډ دی دغه ځای کې او اکسپنشن کیپ څه دی دغه دپاره چې راغوستی ده په هغه بله ساحه کې دی کې تیار ورته څه دی فټ دی سو سموث لوبریکیټډ هغه څه دی د دغه ځای نه دی. دا څه دی کله چې په دې باندې پورته طرف نه دلته لوډ ور باندې راځي هغه پیلر مټیریل څه دی دغه دی دا خپل جوینټ څه دی دغه ټول څه دی هغه دی. اوس دا خو جوینټ دی دغه ځای کې چې کوم ځای کې هغه دی دغه ډول بارم یو د بل ته څه دی هغه راوتلی دی دا او دا څه دی دغه ځای کې فکس وي دغه څه دی هغه یا 3/4 یا 1 انچ په اندازه باندې څه دی هغه ده او دا لاندې څه دی هغه کوم 4 دانې پیلر مټیریل چې ویلې دا دی پوره تکنیس چې دی د دې لپاره دا دی یعنی دا 3/4 انچ یا 1 انچ چې دی دغه ټول تکنیس باندې چې دی باید دا هغه سي درس پرېښودل سي. Contraction joint څه دی when the concrete pavement is subjected to decrease in the temperature the slab will contract if it's free to move. ښه اوس په بعضې ټیم کې چې دی که چېرته دغه when the concrete pavement subjected to decrease in temperature the slab will contract if it is free to move. مطلب دا دی چې کوم ځای کې اوس چې دی دغه ټمپریچر چې دی کم اندازه باندې هغه وي هلته عمل کوي. اوس په هغه ځای کې چې دی دغه د کانکریټ سلب چې دی هغه هم چې دی کیدای شي چې دی هغه مو هغه وکړي حرکت وکړي. اوس د دې دپاره چې دی د دې حرکت مخنیوی چې موږ وکړو دې ته موږ کنټرکشن جوینټ ورته ورکوو. کنټرکشن جوینټ د دې دپاره ورته ورکوو چې ټنسایل سټریسز چې په دغه سلب کې رامنځته کیږي د هغه مخه ونیسو in the concrete pavement. The construction joint therefore placed in the transverse at the regular interval at the width of the pavement to release the some tensile stresses that are so induced. صحیح ده اوس په دا سطح کې چې دی هغه د کششي دغه ټنسایل سټریسز چې کوم منځته راځي د هغه د مخنیوي دپاره چې دی موږ یې په عرض باندې چې دی دغه کنټرکشن جوینټ هغه ته ورکوو. A typical construction joint shown in the figure, it may be necessary in the some cases to install load transfer mechanism in the form of dowel bar. صحیح ده همدغه ته چې دی اوس بعضې ټیم کې چې دی موږ د دې دپاره چې دی هغه ډول بار هم په دې کې استعمال شي. In doubt about the ability to interlocking the gain the transfer of load. خو د دې او د پاس چې دی هغه چې دی په منځ کې چې دی فرق څه شو په دې کې چې دی دا هم په عرض باندې موږ ورته ورکوو. خو د دې چې دی دغه کوم جوینټ چې دی دغه په دغه ځای کې چې دی موږ ډول بار لوبریکیټډ سموټ هم دی خو هغه کپ او دغه شیان چې دی په دې ځای کې ورته نه ښکاري چې دغه ځای کې چې دی هغه دومره اکسپنشن وکړي هغه 4 قسمه چې دی کوې په ځان باندې اخ کولې او دغه جوینټس هم چې دی دغه ځای کې په کمه اندازه باندې چې دی هغه راکته ده زیاته اندازه باندې چې دی په ویټ باندې چې دی لاندې تللی نه دی دغه ځای کې موږ ډول بار د دې دپاره استعمالوو ځکه دغه کنټرکشن جوینټ او هلته اکسپنشن جوینټ دغه دواړه چې دی یو د بل سره چې دی په دغه هغه کې جوینټ کې چې دی هغه فرق لري نظر د دې په ساختمان او هغه کې فرق شته. هینګ جوینټ چې دی موږ یې څه دپاره استعمالوو هینګ جوینټ چې دی هغه موږ د هغه دپاره usually to reduce the cracking along the center line of the highway. د هایوې په سنټر لاین کې که چېرته موږ وغواړو چې کریکینګ اندازه موږ راکمه کړو نو هغه ځای کې چې دی موږ دغه رقم هینګ جوینټ چې دی هغه استعمالوو. Figure دغه شل درې shows the typical hinge joint key joint suitable for the single line at the construction. دغه چې دی رقم باندې چې دی موږ یو هینګ جوینټ چې دی هغلته ورته ورکوو د دې دپاره چې سنټر لاینز خوا کې چې دی د کریکونو یا د درزونو مخه ونیول سي هغه موږ هلته استعمالوو. بل چې دی په دې کې کنسټرکشن جوینټ دی کنسټرکشن جوینټ څه دی کنسټرکشن جوینټ are placed across the pavement width to provide suitable transition between the concrete laid at the different times.
دا موږ د څه دپاره ورکوو؟ د دې دپاره ورته ورکوو چې مختلفو وختو کې موږ کانکریټ چې اچوو په هغه وخت کې څه دی دویمه بلې ورځ دپاره چې دی هغه کانکریټ په منظم شکل باندې مخې طرف ته چې دی هغه موږ واچوو. نو د هغه دپاره چې دی موږ کنسټرکشن جوینټ ورته ورکوو. For example, a construction joint is usually placed at the end of the day to provide suitable bonding between the start and next day. دا مونږ د ورځې په اخر کې مونږ اچوو د دې دپاره چې یوه طبقه د بلې طبقې سره په منظم شکل باندې چې دی بیا ونښلي. Typically, but the construction joint shown in shall do in some cases shown shall اشاره درې. The key construction joint may also be used in the longitudinal direction when only single line is constructed at the time. construction joint موږ په طولي شکل باندې هم ورته ورکولی شو. په طولي شکل باندې هم په ډایرکشن باندې هم ورته ورکوی سو. په هغه صورت کې که چېرته یو لاین موږ جوړوو او که دوه لاینه جوړوو په هغه ساعت کې هغه ته څه دی بیا هغه نشته ضرورت نشته. ښه دا هو 0.4 د کنسټرکشن جوینټ څه دی یو مثال څه دی دغه شو. او بل څه دی دغه ځای کې یو بل خبره کړې ده. With the key form using the metal form that has been cast with the shape of the groove by attaching the piece of metal or wood to wooden formwork. An expansion joint can be used to transfer the construction joint in cases where the construction joint fall at near to the same position as the expansion joint. expansion joint او د کنسترکشن جوینټ بعضې ټیم کې چې دا یو د بل سره چې دی دغه یو جوینټ وي دا چې دی کله هغه استعمالیږي کله دا خو کنسترکشن جوینټ په عموم شکل باندې چې دی موږ یې دې دپاره استعمالوو چې د بلې ورځ کې چې دی د هغه نه چې دی موږ خپل د کار هغه چې دی پیل وکړو. هغه که په طولي شکل باندې وي د سرک او یا که چې دی په عرضي شکل باندې وي. په عرضي شکل باندې پر مثال څه دی په دې ځای کې سرک څه دی ختم سم دې ځای کې ختموو په دغه ځای کې یو جوینټ هغه ته ورکوو چې هغه ته کنسټرکشن جوینټ وي. سبا ته بیا همدې هغه نه شروع کوو. اوس که یو لاین په دې کې کار کوو خو دی چې دی بیا په خپله کنسټرکشن جوینټ سو. که دوه لاینې وي هغه څه دی بیا ایکسپنشن جوینټ دی. ښه راځو ټایپس اف ریجډ پیمنټ. ټایپس اف ریجډ پیمنټ اوس په دې کې موږ څو قسمه موږ د ریجډ پیمنټ اقسام موږ لرو. په دې کې پلین کانکریټ پیمنټ دی، سمپلی ریانفورس کانکریټ پیمنټ دی، کنټینیوسلی ریانفورس کانکریټ پیمنټ دی. درې واړه څه دی په دې ځای کې موږ تشریح کوو. جاینټ پلین کانکریټ پیمنټ. Plain concrete pavement has no temperature stir or double bar for the transverse load. دا کوم رقم JPCP یعنی jointed plain concrete pavement. دا هموار ماغه دي دغه یو د بل سره سره تړلي کانکریټي ماغه دي طبقات دي. په دې کې څه دی نه مو ټمپریچر سټیل شته نه ډول بار شته چې لوډ ترانسفر کړي. However, steel tie bar are used to provide hinge effect in tuner joint to prevent the opening of these joints. ها په دې کې څه دی موږ سټیل ټای موږ د دې لپاره استعمالوو چې په طول د سرک کې څه دی هغه د کریکونو یا د درزونو مخه ونیول شي. درس دی په زیات اندازه باندې د هغه نشي خلاص نشي. Plain concrete pavement are usually mainly on the low volume highway when the cement supply soils are used to subbase. دا کوم قسم JPCP یا jointed plain concrete pavement دا څه دی په داسې سرکونو کې موږ استعمالوو چې هغه ډېر مهم سرکونه نه وي، غټې هایوې نه وي، ټیلر نه په تېرېږي، واړه موټر چې په تېرېږي. جوینټ ار پلیس ویز شارټر ډسټنس په لسو نه شلو فوټه کې څه دی په دې کې موږ جوینټونه استعمالوو with the other types of the concrete to reduce the amount of cracking. اوس د دې د کڅ دی موږ دغه جوینټونه څه لپاره استعمالوو چې د کریکونو مخه راونسي. In some cases the transverse joints of the plain concrete pavement are skewed about 4.5 فوټه in the plane. Such only one wheel of the vehicle passes through a joint at the time. This will help to provide smoother ride. صحیح ده. اوس some cases کې څه دی څه وایي The transverse joints of the plain concrete pavement are
څلور نه پنځه فوټه کې څه دی په هغه موږ کوو ترتیب کوو. Such only wheel of the vehicle passes through the joint at the time. صحیح ده. One wheel. Thus, it helps to provide the smoother ride. د دې دپاره چې دی چې څلور نه پنځه فوټه پورې چې دی موږ په دې کې هغه چې ورته ترتیب کوو، هغه د دې دپاره چې دی هغه موټر چې دی په ډېر په راحته ډول باندې چې دی په هغه سطحې نه چې دی هغه هغسې تېر شي. Simply reinforced concrete pavement. Simply reinforced concrete pavement کې چې دی کوم رقم هغه دي کانکریټي سړکونه دي. په دې کې چې دی هم ټمپریچر هغه دي بار دي، ډول بارز دي، هغه ټول پکې استعمالیږي. څه دپاره استعمالیږي؟ دې دپاره چې ټرافیکي لوډ چې دی په هغه جاینټونو کې چې دی هغه هغه کي په دا سطحه باندې او په جاینټونو کې چې دی هغه په ځان باندې برداشت کړي. With these joints space at larger distance. اوس دغه سپیسونه چې دی دغه جاینټونه یو د بل سره چې دی په هغه ځای کې چې دی د لسو شل فوټه و دلته د دېرشو تر سل فوټه پورې چې دی دغه موږ کولی سو راوستی سو. The temperature steel is used to throughout the slab. دغه ټمپریچر سټیل چې کوم په دې کې دی دا ټول سلب کې چې دی موږ استعمالوو. وی د اماونټ دا چې دی نظر طول او عرض ته او د سرک دغه سلب ته چې دی ضخامت ته چې دی هغه دغه سیخان چې دی هغه پورې فرق لري. ټای بارز are also used to commonly electronic joints. ټای بار هم په دې کې موږ استعمالولی سو. Continuously reinforced concrete pavement CRCP. CRCP اوس په دې کې څه دی موږ continuously reinforced concrete pavement have no transverse joints. Transverse joints په دې کې څه دی شته نه، بل په دې کې څه دی construction joint او expansion joint دغه دواړه جوینټونه په دې کې شته. Such عیناً دا لکه څه دی لکه د برجونو یا د پلونو په هغه کې څه دی ساختمان کې څه دی کېږي چې جوړېږي، په هغو کې څه دی همدغه دوه جوینټونه وي او نور جوینټ چې دی هغه بل جوینټ په دې کې نشته. These pavement have relatively high percentage of steel. په دغه رقم چې دی CRCP کې چې دی ډېر زیات اندازه باندې چې دی سیخونه استعمال. Minimum usually at the 0.6% of the cross section of the slab. د سلاب د عرضي مقطع د 0.6 یا 0.6% پورې 0.6% پورې چې دی دغه استعمالیږي. مینیمم چې دی دغه چې دی دومره ده، میکسیمم چې دی د 0.6 نه چې دی هغه زیاتېږي. They also contain tie bars in longitudinal joints. په طولي هغه باندې چې دی tie bar هم چې دی په دې کې استعمالیږي CRCP کې. Pumping of the rigid pavement. Pumping of rigid pavement په دې کې څه دی موږ دا هم یو اهم ټاپک ده چې څنګه موږ د یو ریجډ پیمنټ نه چې دی دغه اوبه چې دی د نه چې دی راوباسو. اوس پمپینګ از د ډسچارج اف واټر سبګریډ اور سب بیس. دا خو د سب بیس یا د سبګریډ د طبقې نه چې دی د هغه نه اوبو ډسچارج کول دي. Material through the joints cracks in along the pavement edges. It primarily caused by the repeated deflection of the pavement slab in the presence of the accumulated water beneath it. The mechanism of pumping can be explained by considering the sequence of the that lead to it. Pumping of the concrete څه دی دا هم یو اهم ټاپک ده. اوس په دې کې څه دی موږ څنګه کولی شو چې د هغه د سبګریډ د طبقې نه څه دی د اوبو موږ په لاندې په منظم شکل باندې څه دی د باندې طرف ته راوباسو. د هغه دپاره څه دی موږ لاندې مټیریل په خصوصیاتو پورې اړه لري چې په هغه کې خلاوې شته که نه شته. ویټس چې هغه ته ویل کېږي دغه چپټر که چېرته تاسې وګورئ همالته څه دی مکمل تشریح د هغه دپاره ورته ورکړې ده. بل څه دی داسې یو مټیریل موږ هلته استعمال کړو که چېرته موږ ډېره خټینه خاوره هلته څه دی موږ استعمال کړو نو هغه کوم اوبه چې د دغه لوډ په واسطه باندې چې دغه د سلاب د ډیفلیکشن باعث کېږي بیرته چې دی خپل ځای ته راځي، یعنې فلیکسر خواص چې دی هغه ځان ته غوره کړي وي. نو لاندې طبقه کې چې دی د ټمپریچر په واسطه باندې د رطوبت په واسطه باندې چې دی یا د خارج نه اوبه ورننوځي یا چې دی دلته چې دی په کومه طریقه باندې اوبه ورداخلي سي یا هلته چې دی اوبه چې دی سطح واټر ټیبل چې دی هغه نږدې وي. نو لاندې مټیریل باید موږ داسې مټیریل استعمال کړو چې دغه اوبه چې دی هلته چې دی هغه پمپینګ وشي. پمپینګ دپاره چې دی بیا مختلف طریقې کار دي.
چې دی هغه چې هلته چې دی باید لاندې چې دی هغه تدابیر نظر هغه ساحې ته چې دی باید ونیول شي. د پمپینګ دپاره چې دی څه شی کوو؟ اوس د پمپینګ دپاره اول دلته discharge of water from the creek and joints. و د کریکونو او جنټونو کې چې دی دغه واټر چې دی هغه د هغه نه چې دی د باندې طرف ته راوځي. اوس دا هم که چېرته سبګریډ طبقه یا سب بیس کومه طبقه چې موږ د هغه ته ورته ورکړې ده د بیس کورس په ځای باندې، هغه طبقه که صحیح نه وي دغه څه دی لاندې که جذبېږي دغسې څه دی د سرک هم د خرابوالي باعث ګرځي. نو په همدې خاطر باندې چې دی په کریکونو کې هغه چې کوم واټر دی یا اوبه دي هغه چې دی په منظم شکل چې دی بل طرف ته چې دی باید هغسې ووځي. Spalling near the center line of the pavement and the transfer creek or joint. اوس د دغه سنټر لاین خوا که شاوخوا چې دی هغه د کریکونو مخه باید ونیول شي. د سپایلینګ دغه مرکزي کوم سنټر لاین چې دی د دې هغه څه دی. اوس دا مخه چې دی څنګه نیول کېږي؟ مختلف، یو خو لوډ سو، بل چې دی همدغه پمپینګ په واسطه باندې هغه دی. مډ بویل ایټ د ایج اف د پیمنټ. مډ بویل نه مطلب څه شی دی؟ د کانکریټي سرکونو په کنجونو کې یا په سایډونو کې په اړخونو کې دغه ځای کې څه دی پیچهول منځته راسي. دا مډ بویلز هم عینا لکه څه دی لکه داسې یو هغه غونته څه دی منځته راسي، خالیګاوې منځته راسي چې هغه بیا څه دی د اوبو نه د د موسمي د موسمو تغیرېدو سره واوره باران دا شیان وسي هلته هغه څه دی بیا د اوبو نه هغه شی ډک سي. دریم چې دی د پیمنټ سرفیس discoloration caused by subgrade soil. اوس دغه د پاس د پیمنټ سرفیس رنګ هم بدل سي. ولې؟ سبګریډ کوم سویل چې دی د هغه رنګ واخلي. دغه دپاره هم پمپینګ ضرور دی. اوس چې سبګریډ سویل چې دی ډېر خراب سي او دغه په خپله چې دی پورته طرف ته چې دی دغه پاکه کوي، سرعت کوي. breaking the pavement at the corner. بل څه دی که چېرته پمپینګ یې موږ په ښه ډول باندې نه وي کړی، د خپله څه دی دغه پیمنټ چې دی هغه په کنجونو کې او په د مخکې څه وویلې سپایلینګ اټ د سنټر لاین دا چې دی هلته ماتېږي. اوس سپایلینګ نه مطلب دا نه دی، سپایلینګ نه مطلب لکه هغه پلاستر چې وي چې رالټېږي د دیوال نه دې شکل باندې دا د سنټر لاین خواته چې دی بیا دغه هغه چې دی رالټېږي دغه طبقه چې دی هغه کېږي رژېږي سیخانې چې دی کې راوځي سیخ چې کې راوځي په خپله چې دی هغه نوره طبقه چې دی په هغه باندې چې دی په مرض باندې اخته کېږي او خرابېږي. thickness of the rigid pavement. ښه، thickness of the rigid pavement چې دی په دې کې موږ نظر اچتو ګایډ ته په لاندې شیان باید موږ په دغه فکتورونه چې کوم دي دا باید موږ په نظر کې ونیسو. اول په دې کې چې دی پیمنټ پرفارمنس دی. پیمنټ پرفارمنس عینا لکه چې دی په هغه کې په فلیکسیبل پیمنټ کې چې و همدغه ځای کې هماغه پی ټي او پی آی چې دی present serviceability index دی او initial serviceability index دی. او بل څه دی سبګریډ strength دی، بل څه دی سب بیس strength دی، ټریپیک لوډ دی، کانکریټ پراپرټیز دي کوم کوم خصوصیات لري، ډریناج دی او ریلیبیلیټي. دغه څلور پنځه شپږ شیان چې دي همدې ته چې دی ریجډ پیمنټ ډیزاین هم موږ کوو. نظر اچتو ګایډ 1993 ته. راځو د پیمنټ پرفارمنس ته. پیمنټ پرفارمنس کې چې دی موږ څه کوو؟ پیمنټ پرفارمنس کې چې دی موږ لاندې په دې کې چې دی عین لکه چې دی هغه په فلیکسیبل پیمنټ کې چې موږ هغه کوو ډیزاین کوو په هغه ځای کې چې دغه څه تشریحات چې د پیمنټ پرفارمنس لپاره ورته ورکړو هماغه شی دلته هم دي لکه چپټر 19 کې. اوس په دې کې دغه کوم پی آی چې و مې بي ټیکن 4.5 او سرویسیبیلیټي نظر او ټرمینل سرویسیبیلیټي انډیکس کوم دا په ډیزاینر پورې اړه لري چې هر څو دی نسی هغه بیا په نظر ساحې ته دی ګوري هغه اندازې نسی. سب بیس strength په دې کې څه ده؟ سب بیس strength په دې کې the guide allows us to either graded granular material suitable stabilized material for the sub base layer. اوس دغه ګایډ 1993 کې دا موږ ته دا وایي چې ګرینولر مټیریل دی هغه دپاره چې دی هغه ډېر مناسب مواد دي د سب بیس لیر دپاره. ټیبل 4.4 and this recommended the specification for the 6 type of the sub base material. Ashto suggested the first type of A
through E can be used within the upper four layer. صحیح ده؟ within the upper 4 inches. یعنی څلور انچو کې څه دی دغه A نه تر E پورې څه دی دغه موږ دغه 5 ټیپس چې کوم راکړي دي موږ څلور انچو پورې دا موږ استعمالوو. Layer of the subbase wear type F can be below the uppermost څلور انچه layer. Special precaution should be taken when the certain condition exists. For example, when the A, B, and F material are used in the area where the pavement may be subjected to cross section, the percentage of the fine should be reduced in the minimum. اوس داسې وایي که چیرته نظر ساحې ته به ګوري او د هغه ساحې په مطابق به کار کوي که چیرته د یخ بندان هغه وي غوي خطر وي نو په هغه ځای کې څه دی موږ چې کوو دغه کوم هغه چې دي سرمایي مواد چې دي دا باید موږ کې راکم کړو غټ مواد the percentage of the pine should be reduced. سرمایي مواد په دې کې موږ راکمو. Subbase thickness is usually not less than شپږ انچه. بیا په هغه کې څه دی subbase thickness هم څه دی شپږ انچو نه څه دی باید کم نه وي and should be extended to 1-3 foot outside the bench. بل دا سبیس چې موږ جوړو دا اوس سطح جوړه سوله د سطح سره څه دی د 1 فوټ یا د 3 فوټو په اندازه باندې څه دی د سبیس لیر څه دی باید څه دی موږ زیات کو د کانکریټ پیمنټ سره موږ کار نه سبیس کې موږ لګیا یو اوس د دې لپاره څه دی راځو دغه ځای کې دغه د هغه کتاب کې دغه هغه دغه لپاره څه دی pumping دا وشو that شل اشاریه څلور دغه دی دا اشتو ګایډ ورته ورکړی ټایپ A د سیو نمبر ټایپ B C D N E F اوس د دغه لپاره ټول خصوصیات دلته د ځای کې ورته ورکړي دي لاندې طرف ته چې موږ چیرته راسو لاندې طرف ته چې د دغه لپاره څه د نور خصوصیات بیا دغه لپاره ورکړي دي یعنی هغه مټیریل چې دی دا ټول خصوصیات که هر یو ټایپ A B C موږ استعمالو لاندې دا خصوصیات اضافي معلومات هم دغه لپاره ورته ورکړی ده تر پلاستیسټي انډیکس پورې راځو خپل درس ته اوس راځو subgrade strength څه ده the strength of subgrade strength is in the term of Westergaard modulus of subgrade reaction کې Westergaard modulus of Westergaard یو کس د چې دغه د کا قیمت چې د هغه مستر راوړي which is defined as a load LB per inch مربع چې څومره لوډ یعنی د خاورو باندې هغه په ساحه کې څه د یو ټیسټ کیږي چې د څومره پاوند وزن په 1 انچ په ځان باندې هغه برداشت کوي divided by deformation in the inches. Values of the K can be obtained by the conducting the plate bearing test according with the ASTO test T222 using 10 inch diameter plate. 10 inch diameter plate موږ په دې کې موږ استعمالو نو هغه د پاره څه دی موږ د ASTO test 222 او 10 انچه په اندازه باندې دومره قطر لرونکي دغه پلیټ څه ولري هغه د دې لپاره او دغه نه دغه په واسطه باندې موږ چې کولای سو د کې قیمت موږ پیدا کولای سو دغه د کې قیمت څه دی کچیرته دغه ټیسټ څه دی ډیر قیمت ده موږ بعض ټیم کې څه دی د ایکسپیرینس په واسطه باندې او د کوریلیشن په واسطه باندې هم موږ پیدا کولای سو دلته یو عکس ما راخسته دغه زړه خیمه دغه ځای کې د کې قیمت څه دی د سپریټ د مټي هغه د پاره څه دی په دغه هغه باندې ماډولس اف سبګریډ کې سبګریډ از ډیټرماینډ یوزینګ د پلیټ using the plate load test field test which is expensive and not easily used د ډېر قیمت دی دغه ځکه چې دا ځای کې د موږ استعمالوي نه سو the most frequently test CBR so there is relation between the CBR and K
موږ چې د کوم ټیسټ یې هلته استعمالو هغه د سی بي آر کلیفورنیا بیرنګ ریشو ټیسټ موږ استعمالو. د دې دواړو ټیسټونو په منځ کې چې کوم هغه دی رابطه ده هغه موږ چې دی په دې شکل باندې چې د دې قیمت نه موږ چې دی هغه اخکولی شو د سی بي آر په هغه کې. او بل څه دی د ریزایننګ ماډولز په منځ کې څه دی د دوی په منځ کې رابطه شته. دلته مخکې یو ټیبل درته ښایم په هغه کې ټول څه دی د سی بي آر ریزایننګ ماډولز او کې قیمتونه دغه ټول یو چارت موږ ته راکړی دی هغه اوس درته ښایم. بل څه دی دغه لوډ ټیسټ دی که چېرته موږ وګورو کې قیمت څه دی دغه د پاته پلیټ لوډینګ ټیسټ دغه هغه ده پلیټ د 30 انچه څه دی ډایمیټر لري ده. او په دې کې څه دی دغه مختلف څه دی هغه دي پلیټونه په دغه باندې ګدي دغه ځای کې څه دی په هغه باندې لوډ اخکوي او لوډ څه دی دغه ګیج میټر په واسطه باندې هغه کوي محاسبه کوي. کې قیمت چې موږ پیدا کوو پی پر ډلټا کې چې د ماډولس اف سبګریډ ریاکشن سبګریډ څه دی څومره اندازه باندې سره ریاکشن دي ځان نه ښیي. پی یونټ لوډ آن د پلیټ سټرس پاوند پر سکوير انچ پی قیمت څه دی موږ ته دا راښیي. ډلټا چې ډیفلیکشن اف د پلیټ څومره اندازه باندې څه دی په دغه پلیټ کې څه دی ډیفلیکشن څه دی منځته راوړ. اوس دې کلکولیشن چې موږ کوو د دې فارمولې په واسطه باندې د دې په واسطه باندې دې ځای کې څه دی د هغه په منځ کې څه دی موږ د ډیفارمیشن او د سټرس په منځ کې څه دی یو ګراف هم منځته راوړو چې څومره اندازه باندې څه دی په هغه باندې وزن وارد کوو څومره اندازه باندې ډیفارمیشن په انچز کې په هغه کې منځته راغی سپریټ طبقه کې. دغه دی هغه کالیفورنیا بیرنګ ریشو په دې ځای کې اشتو سویل کلاسیفیکیشن دی دا زه درته وښیم اشتو سویل کلاسیفیکیشن. اوس په دې کې مختلفې خاورې دي خاورې په هغه کې څه دی موږ ویلي دي چې دا مختلفې خاورې دي په دې کې دا د سی بي آر اندازه ده په دې کې. بیا اشتو سویل کلاسیفیکیشن نمبر 3 نمبر 2 دا سو نمبر 3 دا ده. اوس په دې کې مختلفې خاورې دي دغه مختلفو خاورو کې چې د A و 15 A و شپږ A شپږ همداسې تر دغه اخره پورې. لاندې طرف ته فیډرل ایویشن and the soil classification اوس هوایي ځواک یا د څه دی هغه فیډرل ایویشن کومه اداره څه دی هغوی چې په خاورو باندې څېړنې کړي دي هغوی بیا دغه هغه څه دی منځته راوړي دي کوم رقم څه دی ټایپ خاورې دي دا هر یو خپل خپل خصوصیات لري. لاندې طرف ته اوس راځو په دې کې څه دی موږ چې اخکو ریزیسټنټ ویډیو آر په دې کې څه دی دا قیمتونه شو پاستن څه دی د هر یو قیمت څه دی موږ دغه را باسلی شو. دویم په دې کې ماډولس اف سبګریډ ریاکشن کې قیمت څه دی په دې کې موږ پیدا کولی شو. مختلف د کې قیمتونه چې دی دلته ورته ورکړي دي د اصل نه تر 200 پورې چې دی د کې قیمتونه ورته ورکړي دي. بل بیرنګ ویلیو پاوند پر سکوير انچ دا هم څه دی د دې ځای کې څه دی مرتبط کړی دي. اوس دې دغه هغه اندازونه چې دی موږ دې کوریلیشن موږ کولی شو ځکه هغه کتاب کې ذکر شو په بعضې ټیم کې موږ د ایکسپیرینس نه موږ کولی شو ځکه ټول څو سرکونو کې څه پیدا وي په یو بل سرک کې څه دی موږ د دې کوریلیشن څه دی د چارت نه او یا څه دی د تناسب د طریقې نه څه دی هغه موږ کولی شو. دا لیکچر په همدغه ځای کې بس دی او مین سورسز چې دی د لیکچر چې دی په لاندې ډول باندې دي. خدای په امان.